تاسو توجه لگا غواړم بھائی دی زیادہ تذکو آما چھے تاسو میں مخامو خوئی نہیں یو پدیسیز بانے پوئیشی چھے دا سکے ہو آما دا زرشید کا کہا دی الک پلار دی دا لاش چھے پروتتے پولیس چھے دا کم کس کا تلکڑ دے دا دا تارا پا دا رپورٹ منگولی کو چھے زا زرشید دا پلار نم میں خانی مولا دے او دا شاہ منصور سیدون کے ما د دې کلی د مشرانو په موجودګۍ کې دا راپورټ کومه چې زما زیه امجد چې په امجو باندې مشهور و د شپاړسو کالو عمر کې و پولیس په شپاړسم تاریخ باندې ماښام شپږ نیمې بجې زموږ د کوره راغی اوچت یې کړ بغیر د څه سرچ وارنټ نه راغلل او دا امجد یې زموږ د دې کور نه اوچت کړ د دې لومبه تلاشي وکړه او دې اوچت کړه بیا یې ځان سره په حبسې بېجا کې وساته او په ده باندې تشدد وکړ نن شپه د هغه لاش د پولیس د امبولنس په ذریعه باندې مونږ له راولېږه او دا یې ووي چې ده خودکشي کړې ده لاش کې کله مونږ د وکتېدو نو ځای په ده باندې د زخمونو نشانات و او لاس او خپې یې راغونډ شوي وو پولیس ډاکټر ته ووي او هغه په رپورټ کې دا ووي چې دی د خودکشۍ د وجې نه مړ دی نن سهار ما خپل زوی لاش راوچت کو او د کلی خلکو سره راغلم او په سړک مې بطور احتجاج کېښودېدو د پولیس مشران ایس پی انویسټیګیشن سره د نورو افسرانو او د پولیس اهلکارانو موقع له راغلل دا مونږ ځکه دا لاش راوچت کړه چې بیا پولیس د ده خلاف د رپورټ درج کولو نه انکاري و پولیسو سلیکټ اندېهاني وکړه مشرانو ته دا رپورټ ته تاو اورم پولیس یقین دېهاني وکړه چی مونگا با دا زیدی تانی دا خلاف دا اسی چو خلاف ای پایار در جو زد اخپل زوی دا قتل پا تشدد پا ذریعه دا قتل پا حبسی بیجا کی دا اوچه طولو دا اسی چو تانا زیدی اسیب خان اوار سره د زیری تانی د نورو اهلی کارانو د تبشیشی ټیم خلاف داویدار یم کم ډاکټر چې لومبه غلط پوسټ مارټم رپورټ درج کړی دی د هغه خلاف د شهادت د پټولو د جرم داویدار یم د کلی مشرانو د ده د دې رپورټ تایید وکړه تاسو ته دا رپورټ منظور دی ہمیں
Ya da